د رستم د بیروج د کلی پورې د ما د سترګو نه اوښکې نه وچېدې. نو ما وې په دې بېنظیر باندې چې لیکل غواړي د دې روح به زموږ نه ناراضه شي. نو ما یې ځان درته لوګې کما او ځان درته لوګې کم پاکستان درته لوګې کما شهید بېنظیر ټول غریبان درته لوګې کما او تا چې په 73 په آئین کې کوم قانون جوړ کړ نو ښه په ایمانداری د هر غریب نه دې سنګین جوړ کړ. نو وایم چې د نړۍ ټولې دران درته لوګې کما او شهید بوټو صاحب ټول غریبان درته لوګې کما او تا چې د قدر غوندې ساینسدان را پیدا کړی دی او دا دې د دې ملک قوت او توان را پیدا کړی دی. ډاکټر قدیر ساینسدان ښاغلي شهید ذوالفقار علي بوټو صاحب د یورپ نه په غلا را تښتولی و دې مرګرو ته به هم پته وي. نو بس د دې وطن ټول ساینسدانان درته لوګې کما او اسلم خان ټول غریبانان درنه لوګې کما. او دا چې د دې کارډ او د پاسپورټ چې دې خاوند کړم نو بس د دې نو بس د انساني حقوقو ژوند کې دې پیوند کړم. نو بس دا د دې کارډ او د پاسپورټ چې دې خاوند کړم نو بس د انساني حقوقو ژوند کې دې پیوند کړم. او تا د اوټ حقدار کړم خپل ایمان د نه لوګې کما او اے بی نظیر ټول غریبانان د نه لوګې کما. که دروغ مې وې شاعر بنیم لیکل پہ کیږي په دوی لیکل کیږي. او تا چې دې غریبی زنانه لا حوصله ورکړه نو دا خو دې د ژوند له تېرېدلو تسله ورکړه. بی نظیر نن کم سپورټ پروګرام ډېر ښه بالکل. نو تا چې دې غریبی زنانه لا حوصله ورکړه دا خو دې د ژوند له تېرېدلو تسله ورکړه. شلېدلی لوپټه سری ګریوان د نه لوګې کما او اے بوټو صاحب ټول غریبانان د نه لوګې کما. او ستا منشور زما دې سوي ژوند له یو پیغام دی نل او دا خو دا بوټو د خاندان هغه انعام دی نل. نو ستا منشور زما دې سوي ژوند له یو پیغام دی نل او دا خو د بوټو د خاندان هغه انعام دی نل. نو څه دې رایات کما او څه دې رایات کم دا بیان درته لوګې کما او اے سس خان ټول غریبانان د نه لوګې کما. دا د قومي اسمبلۍ او د صوبایي اسمبلۍ امیدواران دي. مشران مه نه خفه کیږي دا ټول زموږ پتنګان دي. او ستا ټول جدوجهد یو روښانه فلسفه ښکاري نو بس ته استحصال نه پاکه ښکلې معاشره ښکاري او دغه د بې وسو ټول ارمان د نه لوګې کما او اسلم خان ټول غریبانان د نه لوګې کما. او زړه مې وایي چې نن خو په تا ډېر شعرونه ولیکم او ډک شي کتابونه په تا ولیکم. نو زړه مې وایي چې ډېر زیات غټ شعرونه په تا ولیکم ډک شي کتابونه په تا ولیکم. بس خدا څو شعرونه د افغان د نه لوګې کما او اے بېنظیر او اے بوټو صاحب اے بلاول ټول غریبانان د نه لوګې کما. اے بوټو